السلام علیکم ګرانو کتونکو انجینیر ساحل یم او د محل په مومن ډیم هایډرو پاور پروجیکټ کې موجود یم. کتونکو تاسو ګورئ دغه ځای کې ایکسکیویشن کیږي او دغه ایکسکیویشن د کم پرپز لپاره کیږي. نو دغه ایکسکیویشن چې کوم دی آبادي موږ سره مکمل شو. د هغې اوس چې کوم باونډري وال دی د هغه باونډري وال دپاره به چې کوم دی موږ څه کوو، اوس ایکسکیویشن کوو د لین کنکریټ مقصد لپاره. چې کله لین کنکریټ وشي ټیک شو، نو د هغې لپاره به چې کوم دی موږ فرسټ اف آل ایکسکیویشن وکړو او د ایکسکیویشن پروسس نه بعد کې به چې کوم دی بیا موږ چې کوم لوز مټیریل وي هغه به هم چې کوم دی هغه به وباسو په مین پاور باندې، یعنې لیبر باندې. او د هغې نه بعد کې به چې کوم دی بیا موږ په دغه پروسس کې چې کوم دی کمپیکشن هم انوالو کړو. نو دې نه بعد کې به موږ سره کمپیکشن هم کیږي. چې کله ایکسکیویشن پروسس کمپلیټ شي نو دې نه بعد کې به بیا موږ کمپیکشن کوو او هغه به هم در سره شیر کوم چې کمپیکشن به چې کوم دی موږ په کومه طریقه کوو او هغه به موږ چې کوم دی په کومه ماشینري باندې کوو. نو د هغې در سره هم ذکر کوم، راځئ زموږ سره اوسئ. مزید د ایکسکیویشن نه پس چې کوم دی او د کمپیکشن نه پس بیا موږ څه کوو، د هغې نه پس به انشاءالله موږ بیا termite spray کوو په دغه ځای باندې. هغې لپاره به شفرینګ کوو. شفرینګ نه بعد کې به چې کوم دی بیا سرویر راشي، لیول به ولګوئ چې کوم حده پورې موږ سره چې کوم دی د لین څومره تکنس موږ سره پکار دی، ډیپت موږ څومره پکار دی، زموږ چې کوم ایګزیکټ لیول دی سرویر به چې کوم دی پوینټس ولګوي. او د هغې نه بعد کې به چې کوم دی بیا موږ ټرمایټ چې کوم انټي ټرمایټ سپری ده هغه به وکړو. او د انټي ټرمایټ سپری نه بعد کې به چې کوم دی بیا موږ کنکریټ چې کوم دی هغه وکړو. نو دغه ټوټل پروسس در سره شیر کوم، راځئ زموږ سره اوسئ. دا اوس وخت کې چې کوم کمپیکشن تاسو ته ما ذکر وکړو، نو دغه کمپیکشن چې کوم دی دا موږ د فیول پلیټ کمپیکټر په مدد سره کوو. او د فیول پلیټ کمپیکټر چې کوم ذکر ما تاسو سره مخکې کړی ما د الکتریکل کړی، الکتریکل پلیټ کمپیکټر او دا موږ سره فیول پلیټ کمپیکټر دی. ستاسو وړاندې دی بعضې ځای کې موږ سره بجلي نه وي، نو بیا موږ دا قسمه ماشینري چې کوم دی هغه هلته زري کار چې کوم دی هغه راولو. نو تاسو کتی شئ دا موږ سره چې کوم دی فیول پلیټ کمپیکټر دی او دا به چې کوم دی اوس چې کوم مټیریل له دې ځای نه ووتل نو دغه ځای چې کوم دی معمولي لوز دی، نو دې ته به معمولي اوبه موږ ورکوو. او د هغه اوبو نه بعد کې به چې کوم دی بیا موږ څه کوو، دغه فیول پلیټ کمپیکټر به چې کوم دی څو چکره وضو راولو تر هغه حده چې تر څو موږ سره د لوز مټیریل مکمل ختم شوي نه وي او موږ ته یو هارډ سټیټ نه وي پرووایډ شوي، تر هغې حده به موږ چې کوم دی په دغې باندې دغه فیول پلیټ کمپیکټر ګرځوو. نو دغه چې کوم موږ سره پروسس اوس کیږي دا موږ سره د کمپیکشن دی. او دې نه بعد کې اوس موږ سره چې دا کم پروسس کیږي د کمپیکشن نه، د دې موږ سره شفرینګ تیار شوی دی او ټی هم لګېدلې ده او پوینټس هم لګېدلي د سرویرانو. نو دې نه پس به اوس ټرمایټ کوو. نو دا زموږ سره ټرمایټ پروسس دی. دا ټرمایټ چې کوم دی موږ په ایز ا سپری ټایپ هم کولی شو، چونکې موږ سره دغه محال چې کوم دی ټرمایټ په لږ ځای کې کېږي، نو دا موږ مینولی هم کولی شو. په یو کولر کې یا په یو باټي کې چې کوم ټرمایټ دی هغه موږ واچو، هغه موږ میکس کړو، هغه څه وکړو، هغه موږ هغه ځای کې چې کوم دی واچو. او ټرمایټ چې کوم انټي ټرمایټ سپری ده د دې پرپز هم چې کوم دی هغه تاسو ته معلوم وي چې یاره انټي ټرمایټ چې کوم دی دا موږ دیمک لپاره کوو، وینو لپاره کوو چې یاره څه وخت پس چې کوم دی دغه کنکریټ چې کوم دی هغې ته وینه لګي. نو دغه پروسس نه پس چې کوم دی بیا موږ سره لین کنکریټ او هغه الحمدلله ستاسو وړاندې دی. دې پسې لین کنکریټ هم کمپلیټ شو. نو کتونکو ته چې تاسو زموږ یوټیوب چینل انجینیر افیشیل نوی لایک کړی، نوی سبسکرایب کړی، نو یوټیوب چینل لایک کړئ، شیر کړئ او سبسکرایب هم کړئ در سره. دا موږ سره چې کوم دی پوره فول پروسس و د ایکسکیویشن، د کمپیکشن اینڈ د ټرمایټ او د هغې نه علاوه د لین کنکریټ، دا موږ سره د باونډري وال پوره پروسس